دا هریوا مازدیګر خبرونه درنو او قدرمن لیدونکو خبرونه تر شره الله زه سید احمد کریمی ام او د نن ورځې خبرونه کې استاذ کوربایم د یادونه ورده چې نن زموږ سره د پکتیکا ولایت څخه ډېر درن میلما دلته خبرونه کې را سره ګډونوال دی او دوی د پکتیکا ولایت د پرمل ولسوالۍ د اوسیدونکو څخه یو شمیر هغه اړینې مرسته چې اړتیا وه راټولې کړې دي او دلته یې راوړې دي تر څو د هرات ولایت د هغه زلزله ځپلو سیمو د خلکو سره د مرستې تر هغه خلکو پورې ورسوي او همداشان دوی په دې برخه کې یو شمیر نور پلانونه هم لري تر څو وکولای شي چې دغو اړمنو کسانو ته دا نورو خیریه مؤسساتو او همداشان د افرادو له لارې مرستې جلب کړي. خو د خپرونې په لړ کې به د دوی د دې موضوع اړوند او همداشان چې د دوی د راتلونکي پلانونو په اړه باندې چې دې برخه کې دوی په پلان کې لري بحث او خبرې به ولرو. خو تر هر څه مخکې زه غواړم چې زموږ د خپرونې درون میلمه ښاغلی زین الدین زنداني صاحب ته هرکلی ووایم او شراغلاس ورته ووایم. زنداني صاحب، تاسې هرات ته په خیر راغلاست. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه په لومړی کې تاسو نه، تاسو ټولو همکارانو نه او د ټي وي د کتونکو او اورېدونکو نه مننه. کور مو ودان. زنداني صاحب، لکه څنګه چې مخکې مې یادونه وکړله، تاسې هرات ولایت ته راغلي یاست خپل د همکارانو سره تر څو هرات ولایت د زلزله ځپلو سیمو له اړمنو خلکو سره یو شمېر هغه مرستې چې تاسې په پام کې نیولې دي ورسره وکړئ. څه عوامل وو چې تاسې تر دې ځایه پورې راورسولاست؟ خبره خو داسې ده چې دغه تقریبا تیر کال په پکتیکا ولایت کې دغه زلزله وشوله او ډېر خلک شهیدان شو، پکې زخمیان. نو دغه غم او دغه درد د تکلیف د مونږ تیر کړی دی، دا مونږ په سترګو باندې لیدلی دی چې څومره زور دی ورپکې. نو مونږ یې وهڅولو چې تقریبا 24 ساعته مزل وکړو او تر هراته ځان راورسوو. ډېر ښه. نو مخکې له دې چې تاسې هرات ولایت ته راشئ، دلته مو له کوم چا سره دغه مسایل تنظیم کړي وه چې تاسې به هرات ولایت ته راځئ، او څومره ورځې کېږي چې تاسې په دغه برخه کې کار پیل کړی دی؟ تقریبا د 8 اکتوبر نه چې زلزله وشوله مونږ خبر شولو، نو په هغه سبا پکتیکا کې هلته برمل کې کمپاینونه پیل کړل چې هرات سره مونږ لکه نه بلده وو، نه راغلي لومړی ځل مو دی چې راغلي وو. نو زمونږ دلته یو ملګری دی احساس موسسه کې کار لري او همکاري دی، نو مونږ د هغه سره په اړیکه کې وو او چې راوتلو د پکتیکا نه، نو یو شپه مو کندهار کې وکړه او دویمه مو دلته هرات ته راورسوله. نو مونږ د هغه سره په اړیکه کې وو. نو بیا د دغه احساس خپرونې خیریه بنسټ له لورې تاسې هغه سیمو ته لاړلاست، یعنې د هغوی همکاران ستاسې سره مل وه چې تاسې هغه سیمو ته لاړلاست او هغه خلکو سره مو ولیدل؟ او بلې، مونږ چې راغلو نو سهار په 8 بجې راورسېدو هرات ته او په 9:30 بجې باندې دوی سره ملاقات وشو. نو بس ډایرکټ لاړو، هغه کومه زلزله چې والي وه هغه سیمو باندې وګرځېدو. نو هلته پکتیکا کې د څو ورځو په لړ کې او ستاسې ټیم څومره کسان واستې چې تاسې دې برخه کې کار پیل کړ او څومره ورځې دوام وکړ تر څو تاسې دغه مرستو لړۍ راټوله کړئ او بالاخره تر هراته پورې راورسوئ؟ تقریبا مونږ خو هلته اول دوه نفره درې نفره داسې وو لکه ځوانان وو، هغې سره وویل نو هغې نه مو ټیمونه جوړ کړل، 15-16 نفره شو. نو کمپاینونه مو ولګول ځای پر ځای باندې په خپلواکه توګه کومو خیریه بنسټونو نه نه کومو موسسې سره مونږ دغه نه لرو په خپلواکه توګه، ځکه چې دا زلزله ما اول درته وویل دا مونږ د زور لیدلی و، د غمو لیدلی و. نو مونږ یې وهڅولو چې خپل جګ شو.
تاسو خپل هم د زلزلې مصیبت سره مخ شوي یاست؟ هو بلې، دغه مصیبتونه تېر کال په موږ باندې هم راغلي دي. ډېر شهیدان مو ورکړي دي، زخمیان مو ورکړي دي، نو مو لیدلي دي په سترګو باندې. الله پاک دې وبخښي. او کومو مرستو ته، کومو سیمو ته تاسو مرستې په پام کې نیولې دي؟ مرسته خو کومه زلزلې چې ځپلې دي ټولې علاقې ډېرې خرابې دي. بله، تاسو ته نږدې وکتلې؟ او موږ در نږدې وکتلې، نو څخه ته ورغلو په پام کې خو مو ټولو ته نیولې دي. خو انشاءالله سبا به سروې کوو، د زندجان ولسوالۍ ته به ځو. نو هلته نورې یو ولسوالۍ بله هم ده، هغه کې هم خلک مطلب مرستو ته اړتیا لري. بله، نو سبا تاسو ځای هلته سروې کوئ، ستاسو سره نور کسان هم در سره مل دي که نه تاسو یوازې ځای هلته؟ نه، کسان خو شته راسره، ځکه درې څلور نفر راغلي یو د پکتیکا نه، او یو دوه نفره دلته نور هم شته هرات کې، نو هغه به هم راسره همکاران وي. نو انشاءالله سبا به د خیره سروې کوو. ډېر ښه، ستاسو د سروې پاڼه به څه ډول وي؟ څه ډول هلته غواړئ چې سروې وکړئ؟ سروې خو موږ داسې کوو چې دا توزیع کارت مو جوړ کړی دي، باید خپله ورشو او هلته خلکو سره ووینو، یو یو کس ته توزیع وکړو، دغه پلان موږ لرو. ډېر ښه، نو په دې کې تاسو والا د هرات ولایت نام ساسو سره ملګری در سره دی؟ هو بلې. هلته سروې کوي در سره؟ بلې، دوه نفره دي را سره، انشاءالله هغه به هم زموږ سره همکاران وي. ډېر ښه. او هلته تاسو یادونه وکړله چې د پکتیکا ولایت د برمل ولسوالۍ نه تاسو ته مرستې راټولې کړې دي که نه؟ بلې. ولې نور ولسوالیو ته تاسو مراجعه ونه کړله که همدغه مرستو بسنه وکړله، که څنګه تاسو کولی شئ دې برخه کې خپل تشریحات وړاندې کړئ؟ داسې ده چې موږ خو تقریبا دوه درېو برخو کې دغه مرستې ته پام کې نیولې دي، ځکه لومړنۍ جوپه موږ هم راغلو چې بیړنۍ مرستو ته اړتیا ده دلته. بله، نو انشاءالله دویمه جوپه به هم راځي، هغې ته مو هم تصمیم نیولی دی، ورپسې انشاءالله درېمه جوپه. دغه زما پوښتنه دلته وه چې تاسو یوازې د برمل ولسوالۍ د خلکو نه مرستې راټولې کړې دي که نه؟ یعنې پکتیکا کې خو ډېرې نورې ولسوالۍ هم دی، خپل مرکز هم دی، تاسو وخت لنډ وکتئ که کومه بله موضوع وه چې تاسو ونه توانېدلاست چې نورو سیمو ته هم مخه کوئ، او د دې هرات ولایت زلزله ځپلو خلکو سره لا ډېرې مرستې راټولې کړئ؟ یعنې تاسو یوازې په هماغه سیمه کې چې تاسو واسطه د خلکو څخه مرستې راټولې کړې که نه؟ که نورو سیمو ته هم تاسو تللي یاست؟ موږ ما لومړی کې هم درته وویل چې کمپاینونه مو هلته وو، نو کسان هلته شتون لري، نورو ولسوالۍ ته به هم ځي او چندې به هم راغونډوي. لکه موږ یې لومړۍ جوپه کې څلور کسان راولېږلو، نو ټیم هلته پاتې دی. دوی په همدې باندې بوخت دي؟ بوخت دي، بالکل. ډېر ښه، نو هلته پکتیکا کې برمل ولسوالۍ کې د دغه مرستو لړۍ څه ډول وه؟ یعنې تاسو دغه خپل پروګرام څه ډول پیل کړ؟ هلته خلکو سره چې تاسو مخامخ کېدلاست، تاسو د خلکو نه څه ډول مرستې غوښتلې؟ دې برخه کې تاسو درنو لیدونکو ته تشریحات ورکړئ. هلته خو موږ چې د مرستې لړۍ پیل کړه، هلته لکه مخابراتي سیسټمونه زیات نشته، وای پای سیسټمونه دي چې د هرات د زلزلې نه خلک خبر شو. نو موږ چې کمپین جوړولو اول دوه درې څلور پنځه نفره وو داسې، نو چې کله خلکو ته ورغلو خلکو لکه هغې په زړه کې هم دغه وه چې مطلب دغه کمپین د اول ورځې نه پیل شوی وای، خو لکه داسې څوک نه یې ورته. یعنې د زلزلې نه څو ورځې وروسته تاسو دا کمپاین پیل کړ؟ او موږ تقریبا په درېیمه ورځ پیل کړ د زلزلې نه وروسته. ښه، علت یې د مخابراتي شبکو ستونزې وې تاسو وایست؟ نو هلته د مخابراتي شبکې ستونزې هم شته، هلته وای فای چې کومې دي هغه خلک رایي. ډېر ښه، نو بیا چې کله تاسو ټیمونه جوړ کړل، لاړاست مشخصو سیمو ته، مستقیم د خلکو سره مخامخ شواستې، د خلکو سره تاسو د مرستو په حق باندې څه ډول وغږېدلاست؟ یعنې د هغوی نه مو نقدې مرستې راواخیستلې او که نه د هغوی نه مو
توکي او جامع او کمپلا نو دا شان را واخستل لیکن وکړه چې موږ به د مرستې غږ وکړو په هر کلي کې لکه مطلب جماعت کې به سپیکر کې به م وکړو یا موږ سره خپل ګاډی او ګاډي کې مونږ سپیکر تړلی و موږ په ذهن کې نه و چې دا رقم ته مرستې به راوړي لکه ماشومان چې و کمبل راوړه او مطلب زنانه چې دي هغه پیسې راوړه او یو شی او بل شی مطلب زموږ په ذهن کې نه و چې دا رقم مرستې به موږ سره وکړي لکه موږ به هم وهڅوي چې لاړ شو تر هراته ډېر زبردست مرستې راسره وکړلې صحیح مرستې راسره وکړې موږ سره نور یې هم اطمینان راکړی دی چې موږ به نورې مرستې هم کوو ډېر ښه الله پاک ته توفیق ورکړي نو نن تاسې د هرات ولایت هغه زلزله ځپلو سیمو ته لاړلاست هلته مو وضعیت د نږدې ولیدئ تمه ده چې سبا هم تاسې لاړ شئ هلته سروې وکړئ څه مو هلته ولیدله خپل د سترګو لیدلی حال تاسې ووایاست موږ لاړو لکه هلته نږدې خو داسې نه یې ورغلي خو لکه کلي کلي باندې چې کوم زلزلې وهلي دي هغه کلي باندې وګرځېدو خلک ډېر د مشکلاتو سره مخ دي ډېر تکلیفونه دي یخني هم ده لکه ډېره زیاته ستونزه ده په نن سبا وخت کې په زنده جان او بله یو ولسوالي هم وه چې ورغلو نو د څو کلي و تقریبا لس کلي و اته کلي و داسې موږ په وګرځېدو لکه خلک ډېر د مشکلاتو سره مخامخ دي یخني هم ده خیمو کې ژوند دی ډېره مننه دا حریوا پلمن کې خبرونې درنو لیدونکو زموږ بحث دوام لري نو زندان صاحب تاسې هلته د خلکو هغه وضعیت ته نږدې ولیدئ نو هغه مشخصا د خلکو ته د څه شي ډېره اړتیا وه چې باید هغوی ته په بیړنۍ توګه په هغه جهاد کې مرستې ورسول شي د تاسې مشخصا وڅخه یادونه کولای شئ ارتیا خدا صدا تاسو چې شه ډیر احساس پر شي داخل کو ته حتمی باید په بیړنۍ توګه ورسېږي احساس خدا صدا چې دلته یو شی چې دی غټ شی اوبه د اوبو ستونزه ده چې اوبه بالکل نشته ډیره زیاته ستونزه لري د اوبه دویمه برخه کې خیمې دي ډیره زیاته یخني ده داسې یخني ده د کورونو برخه کې دغه مطلب او بالخال چې کوم ارتیا دی لري لکه کمبل شو بل څه خوراکي توکې شوې ځکه چې کوم سامان چې د دې په کورونو کې و هغه تر خاورو لاندې دی دی په دې برخه کې د درې څلورو مطلب چې په دې کې جدي کار وشي او دا کار دقیقا نورو خیریه مؤسساتو هم هلته مرستې رسولې وې ستاسې د سترګو لیدلی حال څه و هلته مرستې واقعي هم رسېدلې دي او ولس هم راغلی دی ډېر بیا هم لکه کورونا یا مطلب کلی ډېر زیات وهلي دي زلزلې نو په دې سربېره هم مرستې ته اړتیا لري بیړنیو مرستو ته بعضې کلي اړتیا لري چې بیړنیو مرستې ورسره وشي لکه کمبل ما درته یادونه وکړه چې کمبل شو مطلب یخني ډېره زیاته ده اوبه شوې او هر څه چې د دوی و هغه تر خاورو لاندې دي ډېر ښه هلته په ولسوالیو کې زندهجان ولسوالیو کې او شاوخوا سیمو کې چې تاسې لاړلاست د خلکو پیغام څه و د خلکو غوښتنه څه وه یو خو هغه ستاسې لیدلی حال و چې تاسې یادونه وکړله بل د خلکو هغه غوښتنه څه وه خلکو په کومه برخه کې غوښتل چې د دوی سره دې مرسته وسي او د دوی لاسنیوی دې وسي دوی هم دغه مرستې وې چې اوبه هلته ما یادونه وکړه چې اوبه ډېره غټه ستونزه ده اوبه او د کورونو چې موږ سره کوم کسان تللي وو نو هغې هم دا خبره کوله موږ خو د خیره سروې ته به سبا ځو لکه اوبه شوې کمبل یخني ډېره زیاته ده ښه ډېر ښه هغه مرسته چې دوی ته رسېدلې وي تر ننه پورې د موسساتو له طریقه دوی ته مرسته رسېدلې دي د افرادو له طریقه دوی ته مرسته رسېدلې دي هغه د تاسې د پکتیکا د برمل ولسوالۍ نه هم دوی ته مرستې په پام کې نیولی دی چې سبا به یې د سروې وروسته توضیح کوئ نو هلته د دې مرستو په رسولو کې د خلکو قضاوت څه ډول و یعنی خلک راضي وه دغه مرستو ته لړۍ نه بله خلک خو داسې و چې مطلب اوس دوه ولسوالۍ درې ولسوالۍ دغه زلزلې وهلي دي خلک ډېر زیات ورسي نو داسې ده چې بعضې داسې خلک هم شته پکې چې هغه لکه د هرات نه ورشي د بل ځای نه ورشي هغه مرستې پکې ټولوي د ځان دپاره داسې څه تاسې احساس کړله هو بله
لکه څنګه دی برخه کې تاسو تشریح ورکولای شئ؟ تشریح خو داسې ده چې لکه مونږ کوم همکاران چې دي هغه هم ور سره مونږ خو بالحال توضیح نه ده کړي، سروې مو نه ده اخیستي، سبا به انشاءالله ته خیر اخلو، نن صرف ورغلو نو شکایت خلکو لرلو دې برخه کې. ښه ښه، نو ستاسو له نظره چې تاسو سبا هلته سروې کوئ، فکر کوئ چې د مرستو رسولو لړۍ باید څه ډول وي؟ دې برخه کې تاسې څه ډول وړاندیزونه لرئ؟ مونږ خو دې برخه کې داسې پلان لرو چې انشاءالله ورشو او هلته چې د کوم خلک دي د کلي کلي والا هغه ته خپل معلومات شي، لکه په منځ کې مونږ ته نه شي پکتیکانه راغلي خو هغه سره پېژني، نو یو دوه یا درې نفره به مونږ سره وي چې توضیح کوو چې تر مستحقو خلکو د مونږ د توضیح ورسوو. ښه ښه، څومره مرستې مو په پام کې نیولې دې خلکو ته؟ انشاءالله مرستې خو مو تر یو خدمت مرستې به ورسره کوو چې څومره امکان لري، مونږ کوشش کوو چې زیاتې مرستې وکړو، خو انشاءالله مرستې مو په پام کې ډېرې نیولې دي. یوازې نقدې مرستې کنه د توکو اجناسو مرستې هم تاسو په پام کې؟ مرستې خو داسې دي چې تقریبا مونږ به درې جوپې ولرو، چې لومړۍ جوپه مونږ نقدي مرستې راوړې دي او دویمه جوپه انشاءالله پلان لرو چې د کور ضروري سامان چې کوم وي لکه کمبل شو، یو شی شو، بل شی شو، دغه هم په پام کې نیولې دي. انشاءالله درېیمه جوپې دپاره به بیا هم نقدي پیسې مونږ راوړو، سروې به یې کوو. ډېره مننه زنداني صاحب، الله پاک دې تاسو ته خیر درکړي او ټولو هغو خلکو ته چې په دغه برخه کې د خلکو لاسنیوی کوي او ټولو خلکو ته اړتیا ده چې د یو بل لاسنیوی وکړي په سختو ستونزمنو شرایطو کې، په ځانګړې توګه د زلزله ځپلو سیمو کې چې او لویو مصیبتونو کې چې کله خلک ورسره مخامخ کېږي، نو ښه ده چې هر څوک خپل په اندازه د یو بل سره مرسته وکړي. د مرسته هر څوک کولای شي، هغه خلک چې په زلزله سیم زلزله ځپلو سیمو کې ژوند کوي او هغوی هم هلته شتون لري، هغوی هم کولای شي دې برخه کې همکار واوسي. د بېلګې په توګه هلته هغه شفافیت چې دی هغه په پام کې ونیسي، کوم خلک چې هلته شفافیت په پام کې نه نیسي د مرستو رسولو لړۍ کې ستونزې جوړوي، دوی کولای شي هغه په ډاګه کړي، د هغوی مخنیوی وکړي. داسې مرسته دوی کولای شي د موسساتو سره، د افرادو سره چې هلته مرسته توضیح کوي، نو ځکه اړتیا ده چې د مصیبت په وخت کې ټول د یو بل څنګ کې ولاړ واوسي او د یو بل لاسنیوی وکړي، او دا ډېره اړینه او مهمه خبره ده. او استاذ خمننه کومه زنداني صاحب چې خبرونه کې مو ګډون وکړ، که تاسې په آخره کې کوم پیغام لرئ، کامرا او مایک ستاسې خدمت کې دي. مننه. پیغام خو دا لرو چې که چېرته یو بل داسې د مطلب زه ووایم چې ستا په غم ستا غم زه راواخلم او ستا درد زه راواخلم، نو انشاءالله افغانستان لرې نه ده چې په خپلو پښو ودرېږي او د نورو هېوادونو سره سیال شي. پیغام خو دا لرو چې هر یو ځوان وي، مطلب په هره کومه برخه کې وي، د وطن ته خدمت وکړي، هغه چې په هره کومه برخه کې وي، دغه مو پیغام دی وطنوالو ته. مننه کول مودان، هر کله راسئ. دا هر یوه خپرونې درنو لیدونکو، دا زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسې درانه چوپړ ته مو وړاندې کړه، تر بیا چې ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږم، تاسې په لوی او بختونکي خدای سپارم.